دسی اورز راته وخی چې باورز تا ډیر پیسې ګټلی او کور ته تل خو خوشاله غورز وی 100 روپے وی پیسې 2000 روپے ولا خوشاله کور ته ولالم کور کې نه سلام ورسا مې کړې ما دې دا 2000 روپے وی ګټلې مې وی ها ډیر دا اورز غواړم بیا تا تاریخ دا به خدا د کله برادی کله بکی او دا اورز به ان شاء الله نن بیا شي در باندې ها دا د سلو کا ها دوه به شي سلامونه جوړ بخیر سب ده خنه خیر ده لک فزور هوګه گیگا دوره یې سمره پیدا کې دوره زه شکر ده 200 200 خوشاله یې جون نه والي خوشاله او ماشاءالله یو پختنه نه کوم دوره یې سل 200 پیدا کې صحیح ده د سې اورز راته وخی چې پاورز تا ډیر پیسې ګټلی او کور ته تل خو خوشاله غورز وی 100 روپے وی دوره زه 500 سلور سوا نه یو ورځ راته وای چې تا تر ټولو ورځو زیاتې پیسې پیدا کړي او کور ته تلی خو خوشاله تلی هغه 100 روپے وی 500 دا ورځ نن بیا شوه صحیح ده یو دوه درې څلور صحیح شو نن بیا خوشاله لاړ څه خدمت ولا شته السلام علیکم وعلیکم السلام اجی صاحب محترم خیر په خیر صحت ده خدای پنچری د دې لاسګاډو د ګاډو سیراتیر سره د بایسکل اومدا بکه دا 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 کوم ولا د زوم می کوي دا کار دکان می تکی شو په دار باندې ها یو څه پیسې نه سره ته ها اجی صاحب محترم هغه د سې کوم ورځ وا چې تا زیات پیسې ګټلې وې او پاورس خوشاله کور ته تلې هغه پیسې سمره وې پیسې 2000 روپے ولا خوشاله کور ته ولالم کور کې نه سلام ورسا مې کړې ما دې دا 2000 روپے وی ګټلې مې وی ها ډیر دا ورځ غواړم بیا تا تاریخ دا به خدا د کله برادی کله بکی او دا ورځ به ان شاء الله نن بیا شي در باندې یو د دوا بس دا ورځ به ان شاء الله نن بیا شي سمه ده صحیح شو کاکا او الحمدلله او بس سی ورستا په دې کار کې راغلی دی چې په ورستا تر ټولو ورځو زیاتې پیسې ګټلې وي او هغه پیسې څومره دي او بیا کور ته تلی خوشحاله اوسي خو تلی داس څو دې ګټلې دي کومه یو ورځ راته تر ټولو زیاتې 500 سلور سوه داس نه چې تر ټولو زیاتې دي ګټلې هغه ورځ کمې و چې ډېر خوشحاله کور ته تلی 500 دي ګټلې او خوشحاله تلی دا ورځ بس قدر ته چې بیا راشي څنګه ده ها دا د سلو کا ها دوه به شي حساب د دوه شي صحیح ده فکر وکړه چې دا یو ورځ کې د زر ګټلې او نن به خوشاله کړته لار صحیح ده نور خو لږ به دې خبره خوا کړې ورته یو ورځ به 5000 ګټلې وي دروغ به دې ویلي دروغ نشي ویلې نشي ویلې ها دروغ ویلې نشي ویلې اخوا دې خبر ده ما به 5000 کړې ها بس دوستان زمنګ د دې ویډیو مطلب او هدف دا دی چې اقلا موږ د خپل یو هیوادوال هغه چې پوهیږي چاته لاس نه نیسي ولې خپل همت له لاسه نه ورکوي لکه تاسو دغه ویډیو تر اخره وګورئ نو هغې سره کومک کول د هغې په شونډو باندې اقلا نه مسکا راوړل دي همداسې ده کاکا الله مو خوشحاله او اباد لره ویډیو سره شریکه کړئ صفحه زموږ خوښه کوي سر ډېره مننه Thank you.